چې سپیکر چې دی د سپیکر او د چې دا کسټوډین اف د هاوس دی دی به ټول هاوس ته په یو نظر باندې ګوري ځکه موږ دا مطالبه په هغه وخت باندې کړې وه چې لهذا دا سپیکر صاحب چې دی دا د یو سیاسي جماعت صوبایي صدر دی لهذا په کار دار چې دا منصب دته ملاو شو چې د صوبایي صدارت نه استعفا ورکړي چې هغه هله پوچت کړی چې هغه وایي چې زه به بغیر د یری نه یا د اقربه پرورۍ نه یا د فیوریټیزم نه دا خپل منصب چې دی د هغې استعمال به زه راولم دا تاسو وګورئ چې دا اقربه پرورۍ نه ده نو دا څه دي نو ځکه موږ نن مجبوره شو راړو دلته عدالت ته په عدالت کې موږ دا کیس چې دی دا موږ جمع